وصو کو مو تیر مو جتو مو تیر دو ہے کما کوئی دایو لا تاڑی دے کما نہ مسلم دا کرو لے گلے نو تے تائر تو ہوا ہے تائر تو ہے دا تین تین لا کو سلا دا دا پر تین سرپ تین نوری ما فدین تین ام د سوبی خص د سوبی چ کم دینو پنز پنز ویجی نہ کی درینم تا سوتا ضرور سی یونیم پات سوتا یونیم پات معاف کڑی دی د سٹ دیری دی خما تے دا سنا پرو گو یوڑن بدرے ویشین د سنا خبر پنج ختمه بس نوری و بیا غی نے سٹ کی کٹ کی خما ما غی سر خبر کڑی اور او دا کنفرم دی کنه بالکل پرمننٹ سیٹو نه هوا سی رو هوا سی خو نه کنه تنخواه کیم نکړ کی کنه اے بچی ما تا تنخواه اره تنخواه بس عمر جی 70 70 هوا سی رو هوا سی خو نه پرمننٹ لیٹر بدر کوي دې دې باندې نه غنن ما و ان ٹی ایس راځي پرمننٹ کټ کی نه کټ کی دې کټ کی نه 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 سنانه مکټکی چې داغي پیسې پاتې نه پیسې پاتې نه چلو کای زه ته تیر ماما جی ته وایو ما له زرت زره 3 لک روپیه راکا زما هغه باندې ته ته درنګو کړه زما ته وایو او می ته بیا وایو ستا د پاره مينته نو کول دا خبره راته کاوې دا سدا چې چل نو خو بچا هغه بیا پیسې نه کوي غري زه ته زره ته هجي درنګم کنه دونه خورتو وای کنه ته درنګو ته کوم چې کنفرم جاب یا زمون سره دایي تعلق ته لکه ما سره غي موږ زیرا زیونګه پیژنه من کیسه لیګل رایزر تاسو دې سره لکه مطلب بدی سره بس وی نه